بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. علماؤنا رحمهم الله تعالى يعتبرون الجهات في التوريث غير أن أبا يوسف رحمه الله تعالى يعتبر الجهات في أبدان الفروع لغوك شيء شرونا وليس بولم مرم ذوي الارحام قيسيك اصناف تعریب ذکر کړو اختلاف هم بکی ذکر کړو اصناف هم ور ذکر کړو به فصل فی الصنف الاول کی د صنف اول ته میراث ورکولو کومه طریقه دا غي ذکر کړو باقي کی اول دا چې صنف اول کې څوک میت تډیر نږدې هغه ته میراث ملاويږي او دویم داو که چری په درجه کې برابر وو نو به چې قوت قرابت د چا قوي وغه د میراث ملاويږي یعنی یو د وارث اولاد او بل غیر وارث اولاد نو وارث اولاد ته میراث ملاويږي او دریم که چری په درجه کې برابر وي قوت قرابت کې برابر ټول د ورثه اولاد وي یا یوم د وارث اولاد نه نبی امام ابو یوسف رحمه الله حسن بن زیاد رحمه الله اعتبار ابدان د فروع او تورکه ډایرک هغه کې تقسیم کړي داسې وکنه او امام محمد رحمه الله هغه وی کې چری په اصول کې اتفاق مذکر والی مؤنث والی کې مسید به من فروع کې به تقسیم کوو ابدان باندې او کچری په اصول کې اختلاف نو به اول په اصول باندې تقسیم کو دا اختلاف موافق او به بلند را کوزي کو دا خبره تیر شوی عمدغه شان بل مسله وا امام محمد رحم الله چې تعدد د فروع دا موثر غني میراث په اصول باندې تقسیمولو د بارا هغه ول په اصول باندې تقسیمي هغه سره سره به تعدد د فروع ولم اعتبار ور کوي نام برون تیر شویو دریم خبره ده هغه دا چې امام محمد رحمه الله وی دو شین له اعتبار ور کړی دی یو دا چې اصول باندې تقسیم کول چې کله مذکر والی مؤنث والی کې اختلاف فی امام صبر رحم الله د سینه کول دیم دا اصول باندې چې کله تقسیم کړي نو تعدد د فروع ولا په اعتبار ور کوي دوا دریم امام محمد رحم الله اصول باندې تقسیم کړي او تعدد د جهات لم په اعتبار ور کوي او دې کې ورسې امام صبر رحم الله مرګره دي تعدد د جهات لم کې اعتبار اچھا جی صحیح ده امام یوسف رحم الله ور سره دي کوم نه دي مرګره امام محمد رحم الله اصول باندې چې تقسیم کوي تعدد د جهات لب کې اعتبار ور کوي څه مطلب نو سپه وایو کا رسبي اوله مسله دار کتاب ول ذکر کړی دا چې زمون احناف علما جهات په توریث کې جهات له اعتبار ور کوي دا اتفاقی ده خو امام ابو یوسف رحم الله ډایرک فروع کې تقسیم کوي جهات ال اعتبار ور کوي سیدا او امام محمد رحم الله اول اصول کې تقسیم کوي او التم د فروع جهات ال اعتبار ور کوي امام یوسف رحم الله دا څنګه کوي مثال می چول به خبو شي برهر اوله مسله ووري علماؤنا رحمهم الله تعالی يعتبرون الجهات في التوريث دا ولا مسله شوله چې اعتبار ور کوي جهات ال د ذوی الارحام میراث ورکولو کې ذوی الارحام ته میراث ورکولو کې البته غیر ان ابا یوسف رحمه الله تعالی يعتبر الجهات في ابدان الفروع جهات له اعتبار ورکي خود فروع په ابدانو کې ومحمد رحمه الله امام محمد رحمه الله يعتبر الجهات جهات له اعتبار ورکي في الاصول په اصول کې ول اعتبار ورکي نو چې مثال ولي کو تاسو به خبره شي كما إذا ترك بنتي بنت بنت وهما أيضا بنت ابن بنت وابن بنت بنت بهذه الصورة
به قصه ورانه شو دی خو ګورئ ښه بنت کتاب کې دا منځ کې راوړی اسانتیا به خاطر منګه خوا کو چې خبر اسانه اصول هم دغه دي چې دا خوا ولیکو به دا زوجین دي ښه د سړی وفات شوی دی دغه به لورینې وي درې دغه نه مخکې وفات شوي دي د دې دوو لورینو خپل منځ کې رشته کړې ده ښه د یو زوی له د بل لور کړې ده بیا د دې دوه جینکۍ پیدا شوي بنت د دې بناتو ته وګورئ د دې مړی سره رشته ډبله ده د پلار مور یې چې ده مړی مثلا که سړی دی نو د پلار د مور پلار هم دی او د مور پلار هم دی تاسو ونه رسېدلی همدغه شان دا بل هم او دا یو چې دی دا یو رشتې والا دی مړی د مور پلار دی نو جهاد دلته ډبل دی که نه دې دوو کې د امام ابو یوسف رحمه الله جهاد ته اعتبار ورکوي لکه ما وخت شروع کې ویل زموږ احناف ټول جهاد ته اعتبار ورکوي خو امام ابو یوسف رحم الله فروع کې ورکړي ډایرکټ تقسیم کوي نو جهتونه چې څومره زیات وي هغه عمره متعدد کوي جهتونه دوی حسابي کدري درې حسابي دلته بنت دو جهتونه د بنت ډبل حسابي دو بنات دا بل بنت دو جهتونه دا دم ډبل حسابي او ډایرکټ فروع کې تقسیم کوي کنه څو بنات شو څلور شو او ابن اسم ډبل له نو دام دوی حسابي مجموعي دور زو شو شپږ شو پوه نه شولې به بنت هر یو دو جهتونه د هر یو ډبل حسابيږي دو بنات او ابن یو د نو د خپلم دو بنات پوګم کې دي نو مسله تعداد نه جوړ شي څو ده چې دو بدل ورکو او دو بدل ورکو پوه شولې به نو دو سلسان هغه ته ملاو شو او سلسه ته ملاو شو دا چا مسلکو امام یوسف رحم الله تاسو ګورئ کما اذا ترك بنت وهما ايضا بنتا ابن بنت ابن وهما ايضا بنتا ابن بنت وابن بنت نخره بهذه السوره نقشش تکن لاندې عند ابي يوسف رحمه الله تعالى امام ابو یوسف رحم الله چې هغه پنځ باندې یکون المال بینهم دیو ترمن زبا د دوه بناتو دیو ابن ترمن زبا مال اصلاسن وی درې زیبه کو وسوارک انه ترک اربع بنات وابنا دسی بشیلګه چې څلور بنات یو ابن پرې خیره نسل صاحو بدریو کې دوی سیبا للبنتين ته ملاویږي زګه جهتونه دوه دي او یو سلس پشپغو کې دوه یادې شپغو کې دو دا به ابن ته ملاو شي پوه شوري به دې باندې کنه دا وران کنه د انسی دو خالي وران کا دو ټول وران نه کې اوس راځي د امام محمد رحم الله موافق تقسیم نو هغه هو منګ ویلی امام محمد رحم الله اصول باندې تقسیم کړي او د فروع تعداد اعتبارم اصول کې ور کوي او د فروع اختلاف او د فروع تعدد د جهاد اعتبارهم اصول کې ور کوي دا څه ده کنه اوس راشي بنت درې واړه بطن اول کې چونکه اتفاق ده نو بدی کې د امام یوسف رحم الله بشان نظر انداز کې اعلان دي تراله بطن ثانی ته چرالو یو ابن ده یو بندا او بلم بندا دا څه ده کنه
او نو دا اصول دي دیو د پاره نو اصولو کې تعدد د جهات له اعتبار ور کوي نو ابن دا سیده لکه دو ابن دغلته دا دو بنات دي کنه دو بنات نو تعدد بلکې د سی وایو جهات او خبر دې کوم کوا تعدد د فروع موږ پرون ویلو تعدد د فروع له اعتبار ور کوي په اصولو کې نو چونکې فروع دو دي د اصل به دو حساب شي نو ابن دو شو او د بنت راشه به د مور چې دا د فروع هم دو دي تعدد د فروع له اصول کې اعتبار ور کوي دا دم دو شو نو دو ابن شو او دو بنت شو او دلته صرف بنت ده نو یو بنت او دو بنت درې بنت او دو ابن په حکم د څلورو بناتو کې مجموعي تور څو بنات شو و بنات شو مسله بر صد نه جوړ شي پوه نه شولې به صد نه مسله جوړه شو پاره کې دیتا ورکړلو 1 او دیتا 2 او دیتا 4 ورسېدلې به اوس هغه زول کار وکاو د بناتو بزان له فریق جوړو او د بن بزان لې ابناو بزان لې دا څه وکنه او د دې حساب راجم کو یو جمعو مونږ ویلو کنه پرون درس کې چې د بناتو حساب راجم شي دواړو نو دې حساب شریکه څو د 3 ده صحیح او دا غي څه 4 وا نو 4 دو بنات دي 4 په 2 صحیح صحیح تقسیمېږي 2 دې ته ملاو شو دې هغه 4 یعنی د پلاری سا هر یو بنت ملاو شو له 2 څه نقصان پکې نشته په پوېږي البته د دوړو بناتو یې 2 ده لاندې فروع تم چر واستله فروع کې 2 بنات دي اگر خود دیم لوري دي کنه دیم فروع دي او یو پکې باندې فروع ادا په حکم د دوو کې دي نو 1 2 او 2 4 شروع اوس او یې څومره ده یې 3 ده نو ګوره 4 او 3 کې څه نسبت ده تباین ده نو 4 ضرب 7 28 ورسېدلې په مصروف څوک دی 4 دی نو دا دام ډبل کا 4 4 16 او د دې وغه هم ډبل شي 3 4 12 وای شوې اوس راشي دغه 16 ایسه چې دی ولور کو بس یې رسی وتا څو رسی 8 او د دیو 12 ایسه چې دا 12 دا به دو دام ډبل دی ایبن خړبلی او دوا غدي شپک باغول ورکو شپک بدل ورکو او شپک بدیول ورکو شپک شو مجموعي ته ورڅو شو دیو 11 شو 8 ته بلار نه ملاو 8 او 3 ته مور نه ملاو شو 11 شو کنه ولې نه پیږي به مجموعي 14 او شپږې د مور نشون نو دوی شي مجموعي ته ورشو یولس یو ته یولس بلته او د شپږ ملاو شو پوه شولې به کبه وي ما ور اول بطن کې اتفاق قدم نظر انداز کړو دویم بطن ته چرالو نو تعدد فروع له اعتبار ورکه ایون ډبل حساب شو نو څلور بناتې ته جوړې شولې او دا بن فروع له اعتبار ورکو دام ډبل حساب شپږ بناتې شولې او دا سنگل و مسله 7 نه جوړه شوله هغه ته 4 ملاو شوله 2 ته ملاو شوله 1 دې ته ملاو شوه داغه 4 هم دیول ورکو 2 ورسېدل نقصان نه د دیو 3 هغه فروع تراکوس کونو هغه ډبلو او ایبنم ډبل حسابي کې څلور او 203 وا تباین نسبتو نو 4 نو واخصل 7 کې ضرب ورکو عدد روس لمبا مسله کې ضرب ورکو څو شو 27 مضروب څوک دی 28 مضروب څوک دی 4 دی نو 4 4 16 نو 16 کې 8 فیته ملاو شو په دې پوه شولې او به 4 3 12
دا بار مجموعي ته ورلاندې را کوس کو دو دامو ابن په حکم د دو بناتو کې دوا غدي چې مغو ته ول ورکو او چې مدتا هغه تم چې ورکو تینم یو ته ورکو 8 سره 3 ملګری شو 11 تین بل ته ورکو 8 سره 3 ملګری 11 مجموعي ته ورڅو 22 تدیو شو پیږي کنه شپارس ها دا خو می اچھا دا یادې خدا خبره 8 جمع 3 صحیح ده ولا تاسو ویل چې دا ټکی نه سره نه راتله مپی لکه ما ته وکې نه کوو ګورې وته وعند محمد رحمه الله تعالی امام محمد رحم الله بنسبانی یقسم المال مال به تقسیمی کی بینهم د دیو ترمن زالا 28 سهمن 28 سی وی للبنتین اسنانی بنتین تبدوی سی ملاویږي اسنانی و 20 سهمن دوی شي سی وما دوی حصے بو د څنګه ملاویږي 16 سهمن من قبل ابيهما شپارس بو ته د بلار طرفه 8 و 6 اسهم من قبل امهما اشفق بو ته مور طرف بدین تین یولس بشي وللابن 6 اسهم من قبل امه وملاوشي مور نه وته ملاوشو د مور اشفق ورسېدلې بندې کبره شو